الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصلى الله على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وكريمنا ومولانا محمد الذي أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفلان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان وقال تعالى في مقام آخر وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا أما بعد خير الناس من ينفع الناس أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم جملة دانا یان همین گفتا همین جملة دانا یان همین گفتا همین هست دانا رحمت للعالمین ولكل نبی فی الانام فضیلت ولكل نبي في الأنام فضيلة وجملتها مجموعة لمحمد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قبل قدر
عزت مند و مشران و کشران رو خرقه والا زما خلک داوا چې خرقه ته تقریبا زه د دیر شکالو نرازم دا سی جماعت به خرقه کې نه چای کې ما تقریر نه کړي زمال کې نن داوا چې کېدی چې زلال شما دا د خرقه خلک د واز او تقریر نه مالی بس یو سو منټه بکینم دعا به وکم او رخصت بشم خو هر ځل چې راځم تاسو د بل ځل نه زیات راځئ نو خرقه والا نوجوانانو زه ستاسو ډېره شکریا ادا کوم چې تاسو دین سره مینه ده ستاسو مذهب سره مینه ده تاسو د پیغمبر علیه السلام صفاتو سره مینه ده نو دا بالکل یقینا ده چې تاسو باندې آفرین پکار دی یوه دویم اوس ما بټګرام کې تقریر کولو تقریبا مازدیګر نه تر ماښامه پورې نو ما ویل سیرت جلسو ته دا غریبانان خلک دي مالداران نه دي او حضور علیه السلام فرمایي الاسلام غریبا و سیعود غریبا فتوبا للغربا سروری کونین فرمایي خرقه والا عزتمند و نوجوانان و شادلمو حضور علیه السلام فرمایي اسلام په لومړي ځل کې هم غریب و ناشنا و او په اخره کې هم ناشنا شو غریبانان غریبانان خلق ګوډماران زمینداران دکانداران بابوګان ملازمین دا لاندې طبقه لوی افسران نه ګوري دا خلق به د اسلام دپاره منډه وي جماعت کې به ډیری دین به خوري نو حضور پاک فرمایي فتوبا للغربا فتوبا عربی الفاظ دی فتوبا للغربا دا مانا چې غریبانو له خوشخبری ده چې غریب سړی په قرآن اورېدو خوشحالیږي غریب سړی د پیغمبر په صفت خوشحالیږي مالدار خلک تاسو وګورئ پرې جنازو کې دا غوړ غوړ ولاړې کړه دا خانان خانان چې ورته وي تاسو د خان په معنا پوهېږئ که نه پوهېږئ نه پوهېږئ مونږ خان هغې ته چې تماچل اچې تخ تخ کېږي د مونږ خان وایي دته خان د خان معنا ډېره خطرناکه ده د خان معنا خاین د خان ته خان ولې وي ته په عربو کې چاته چې خان قسم په خوله کې سرمندې وباسي خان په عربۍ کې وي خیانتګر ته د غریبانانو مالونه چې خولې ته خان وي نو هغوی وي خان معنا خاین مونږ په نن خان باندې خوشحالي کو چې ماتې خان شوې دا خاریان نه دي زنګ دا د بانډو خلک چې خان لالا په خیر خان لا ته وي خدای ګوزه ما خو دومره لکه یاده خان نو دې وته دیګار څنګه چې په سودا خاصه کړ نو محترم عزیز حضور علیه السلام فرمایي چې الاسلام غریبا و سیعود غریبا فتوبا للغربا اسلام لاندې ناشنا او غریبو اخر کې بم غریب شي او غریبانان به خوښي سروري کولین مکه معظمه کې ته ټول غریبانان دوبیان شاخیلان زمینداران ترکانو ما چاپیر نستو ابو جال باوی ویدی دیزان دا غریبانان پاس ای مونگا دست رکینو سروری کانه نو فرمیل چیزا پر غریبانان خوشحال ما تاغن تبیدی نبانی خوشحال نیم نو محترم عزیزانو خرقه والا نظر دیر خوشحال ایم خو اللہ تبارک و تعالی دی کیچی دین سر دی خدای اصلاس و نور امینه پیدا کی نو ما علک دعوة چی رب بس خو افتکی او ظلم اولو شریفی اغا بل ظلم بلش جمع مولا لیکن ما تلیر سخ عذر و زکن امراغ لیکنی زما ایمان باری جی وعدو کم بیا وعده نما توم خدا عذر دا وجه نا ما لگه که پاتش نو محترم عزیزانو دا دی بسم اللہ جان دے والد محترم سرد آغا درونو اگر چنونتی و پوٹی خپا دی یا با تی دی خپا یا با خپا خورن با یو دعا ما سرد اخلاص کوئے چه خدای دی دا رورولی دا چانه خراب وي امين وای رورولی دا قسم په خدای سره پیدا شي خورور نه پیدا کیږي ارسی و پیدا شي خمور و پلار نه پیدا کیږي مور و پلار باندې پرې دی رونه باندې پرې دی کله پې خودل نو مرتا بس سوره دی جون بدی خراب بشي نو رونه غره پام کې یواز بسم الله جان او دا غرونه حمیم الله و رحمت الله و نعمت الله نه یادم تاسو ټول ته ویل چونو چې د چار ورولي ده او د یو پلار نه څوک پیدا دي د مور نه یو بل نظار قربان شي قسم په خدای ورولی کې چې کوم لطف دی
رورانه ته چې کوم مزروال نه کبل شي پیدا کی چرونه یو ځای وي روب دا به زیاتی چونه جدا شي هغه خبره هغه توری دا هغه توری بس سبا جګړه جوړ شي او دا ډېر لوی حرامي سړي خپه نه شي چې راځو ته نه جنگي کنه دا واده حرامي دی ټول وایي چې ځکه چې دا ډېر غلط کار دی زستا خبره تا ته کوم اوتوماتکه او دو تنه جنگه دا چې دو تنه جنگی زما د په ذات د خدای قسمی چې دومره ناکار عذاب د هیچ چا نشته څونه چې دونه جنگی په کورنۍ کې د ده ډېر څه عذاب دی او د هغه نه ښه سړی نشته چې دو تنه جوړی د هغه نه ښه سړی نشته سرور کونین نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته ابن عباس د پیغمبر اسلام د تر ورځې یو سړی راغی جړغولی شو ولې وی چې په ما دې یو سړی زیاتی کړی او ته به ما سره ځې ابن عباس صاحب د پیغمبر علیه السلام د کاکا جی ویلي عبدالله ابن عباس په اعتکاف کې چې په اعتکاف کې ناست دی نو هغه راپاڅېد فورن چې راپاڅېدو فورن راپاڅېد وی ولې وی چې جی په ما چا زیاتی کړی دی په ما چا ظلم کړی ته ما سره پاڅه هغه یې بالکل راپاڅېد چې راپاڅېدو وی چې ته په اعتکاف کې او اعتکاف نه خو سړی نه پاڅي اعتکاف نه به نه پاڅي ما سوا د اودس ماتې نه او بیا کې دا اودس نه چې دا به کوي نو به جومات ته به ورځو وته یې نه په تا چا زیاتی کړی دی ستاسو دو ورونو بیا کې جګړه ده زه زما مالا به خدای پاک د لسو کالو د اعتکاف ثواب راکوي چا چې د دو تنو په روغه په جوړه کې د دو ورونو د پلار او د زوی د ښځې او د خاوند ډېرې روانې راځي په دې عمر کې دا شته د پلار او د زوی جګړه راغلې ده د ښځې او د خاوند راغلې ده د دو محبتونو د یو پلار نه پیدا دونو دا جګړې په تمام پاکستان کې شروع دي لیکن هغه فرمیل چې زما د په خدای قسمي چې ما ته نن دومره ثواب ملاویږي په دې څیز کې چې دا دو تنو روغه وکړم لکه چې لس کال اعتکاف وکړي او د یو ورځې د اعتکاف دومره ثواب درونو دومره چې د دې اسمان او د ځمکې ترمنځ درې خندکه جوړ شي نو دومره خدای پاک د دې په منځ کې چې کوم دی د جهنم نه لرېوالې پیدا کوي نو خدای دې کړي چې په خرقۍ کې داسې کسان پیدا شي چې دورونه خفه دي هغه یو ځای کړي ښځه خاوند خفه دي هغه یو ځای کړي ورور ورور خفه دي هغه یو ځای کړي داسې سړی دې خدای له پاکستان نه روکړي چې دوه خواګرونه جنګوي دا ډېر لوی ظلم دی ورونو ډېر لوی ظلم دی نو دا لومبنه شروع مې ځکه وکړه چې زه په دې خبره ډېر درمند یم ځکه زما بسم الله جانه مشنا دی وسره ګی کې دا رحمت الله او حمیم الله او حضرت ولدان زما رونه دي زه بالکل انشاء الله فرق نه کوم نه خپل ما پیدا کوي ایمان مې دا چې دا یو ځای وي ایمان مې دا چې درونه هر ځای وي یوازې دا نه نو زه دومره خفه شم چې خدای نو که دل ورزم دی خفه کی که دل ورزم دی خفه کی نو خدای دې کې چې جمع یونه نو دا به ډېره ښه نو نه به ما سره دا دعا کوي نور نه خدای کار دی چې رب العالمین څه کوي خدا دعا به کوو چې خدای پاک د چا رورولی خرابوي نه رورولی کې لطف دی رورولی کې مزره زه وایم چې هر کار په غیرت کېږي خو روی په بېغیرتۍ به دی دا بالکل زه جربو کې م وایم چې هر څه په غیرت دی خو رورولي ده دا په بېغیرتۍ کې هلکه ولې زما ورور مې دی خیر دی هلکه پلار کې مړه ورور مې دی ودې ویو شل نو محترم عزیزه دا دعا وکړي چې خدای پاک د دې پلار ډېر نیک سړی او بزرګ سړی دی جمعات کې به همیشه پروت و او د هغه د دینداری دام یو سبب شو چې زامونو پسې هغه بشپه مولودو کړو پسې بیا دا د هغه قسمت دی پکې خدای دې کړي چې یو بل سبا ارواشي چې هغوی زه ځان لکوم او بل وچې زه ځان لکوم هر یو د پسې ځان لکوي ثواب یې ټول پلار ته رسي خو زه وایم چې نه اجتماعي صورت کې څومره ګویا کې مینه ده څومره خوند او مزه ده دا په جدای کې نشته نو ما سره به دا دعا د لوی اخلاص کوي خرقې والا تاسو ښه خلک یې نران پښتانه یې او خو عزتمن خلک یې نو ما سربنن دا دعا کوي دا زمارونه دي زمارونه ما ته وزرونه ویلي دي او ان شاء الله چې دی غوي خادي به زما هر وخت حاضرېږم او راځر شم بیا به مرزم نو دا دعا ما سره کوي چې خدای پاک د دې د ورولي بیا قائم او دایمه کی حالان کې څه ختم شوی دی وی شوی دی خو صرف ماوی تاوی اخوا دی خو زه به ان شاء الله لذیذ نن علزم دې جمعات کې بزنه شپه کوم په سبا نه شپه بلوز کې بل ادبل تیر غلم یا به زما منی
دا به یو ځای کېږي او که نه بس هم دلته زاړم بیا ستاسو غاړه بیا به ما پسې خلک را ځي مېلمانه به ستاسو بیا پاله بس د ممون دا جرګه ته جوړوم ممندان چې په کور دې رشي که نه او ساس ولا ختم کړي نو هغوی نه ځي نو زما ایمان دار ایمان سره خبره کوم چې زه په دې کې درمند یم د دې وجه نه به دا خبره کوم نو دا خبره مې ځکه وکړه چې درمند یم په دې خبره چې ولاړ نو کله به یو ځای ناست و نن جدی راغلی ده نو دا جدی د خدای پاک الله تبارک وتعالی ختمه کړي الله دې هر کور کې روبر ورولي محبت او مینه پیدا کړي مسنو رحمه برسه ګوري ما ته وکړې نو الله فرمایي ولمن خاف مقام ربه جنتان چې د کوم مسلمان پر کې دا الله نه یاره راغله د دې مسلمان لپاره جنتان برغ باونه دي دا الله نه یاره دا الله نه ډر دا الله نه خوف د مسلمان لپاره الله نه پکار دی چې یا الله دنیا کې د خدای پیدا کړم یا الله ما ته د ژوند راکړه ما ته د زندګي راکړه په ورځ د قیامت به ستا دربار کې ولاړ یم نو چې یا الله ملامت یم نو رب العالمین دا به ډېره ګرانه وي نو الٰه العالمین تا ته زارۍ منت کوم خدایا چې زما پړه کې ستا نه یاره پیدا کړه او چې د کوم مسلمان پر کې دا الله نه یاره پیدا شوله دا مسلمان دنیا کیم کامیاب دی آخرت کیم کامیاب دی دنیا کیم کامیاب آخرت کیم کامیاب کامیابی صرف دا اللہ تعالیٰ پا خوف کے دا چھ زما پڑھ کے ستاس پڑھ کے اے نوجوانانو دا اللہ نے یر پیدا شلا دا مسلمان کامیاب دی یر چھ پیدا شی بیا انسان اللہ تبارک و تعالیٰ یقینا قائمی او دائمی دا حضرت عمر فاروق زمانہ وا حضرت عمر پا لار آروان دے پکور کې نور مور او لور په جګړه دي مور او لور په جګړه دي نو مور ورته وایي چولی ورشه او خوله شه که باټې نه پیو ډک شو خلا او کنی پکې تاسو مو واچوې نو تاسو اوبو کې پی اچوې را تاسو اوبو کې لاندې له باټې کې اوبه کېږي که نه نو د وړو مور چې په راسه نه خله شي که نه زګو کې زګه اوبه چې لاندې که نه نو چې پاخه پېلې چې نو زګ وکړي نو باټې چې ورته بس دکان وګوره که نه څنګه زګ پې ولاړ دی که نه بېړه د غړکه شه لاندې دی اوبا چوري ځکه پې زګ ولاړ دی نو نن پاکستان کې داسې زیات دی ملاوټ زیات دی او دا بېمانه حکومت دا نواز شریف دا غلام ساق د ملک او د وطن مشران دي په ملکې غلطې کېږي او د دوی بالکل پروا نه کوي زما دې په رب الجلال قسمی حضور علیہ الصلات والسلام فرمائی کلکم راین و کلکم مسؤول عن رعیتی ار یو ستاسو نه شپونکی دی او د هر شپونکي نه به الله تبارک وتعالی تپوس کوي چې ته ما د ملک مشر کړی وې تا د قوم ولې خفلې ته ما د کندي چیرمین کړی وې تا د زکات دا پیسې ولې خوړلې دي ته ما د پاکستان مشر کړی وې تا د پاکستانان مسلمان ولې خفو زما دې په رب الجلال قسمی چې د الله دربار کې به ولاړ وي د یو یو نه تپوس کوي چې تا له ما مشري در کړې وه تا له ما حکومت در کړو تا له ما اختیار در کړو نو تا څه چل وکړو ولې دا داسې چې بس پیدا شو ولاړم ته چې د چا بندې او چا پیدا کړې خرقه والا پاکستان والا هر یو بني ادم رب الله تبارک وتعالی د خپل عمل تپوس کوي بلکې خدای به ورته عمل لمور کړي چې اقرا کتابک کفا بنفسک اليوم علیک حسیبا اقرا کتابک کفا بنفسک اليوم علیک حسیبا شباب کی چې خدای ما دې هاذ الكتاب لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاها یا الله زما بالله مې لسی شوی دی خدایا چې زما ملنامه کې پروردگارن دروغ او رشتیا جواری د شپې ورانه ټولې لیکلې ده نو بیا به جالونو عملنامې ته به جالي لاسونه بچی چې چه خدا واپس به پاکستان ته بوزا پچا به ظلم نکوم یا الله اسلام نظام براولم ده قرآن نظام براولم دا زمون بشران دا لیډران دا افسران دا وزیران به الله دربار کې داسې چغې ووایي چو به ګوره انشاءالله العزیز مشري خو یو طرف ته خسی دی په کې ګېډه مړه شي لیکن بل خوا پکې ډېر لوی غم دی د ټول قوم غم دی په سر دی نو عرض مې دا کولو حضرت عمر به د شپې راووت ګتل دی چې پچا سخته ده پچا نرمه ده کم سړی خفه دی کم سړی خوشحاله دی دا بیا چغې والې ناګه ده چې راغې وې کتل نیمه شپه را روان دی په ایمان یې وایي زنده به نیمه شپه راوځي
زنده بنی مشورو دی نرو دی دا پولیس والا ندی دا زمین دا سوکیا چکی دی کم دی ولاری چه تا چوک کی ولاری چه تا پا چا پاو کی ولاری چه تا پا دا گنو میس کرو دیگر زبو منو چه واقعی دا سب سوکیا چه گنو میس دنو زا ترناو و تای ترناو یو کلی دی ترناو که می دا شپی تقریر تا زمان خود تقریبا پیزه دیشکالو شو خوچه تقریر کن بیا فلم میره که ما بارش پنه دا کن نو چه ترناو نلال منو پاده که اس دا پولیس والا ولادی دی دی چه صده زور جی تیز سر ما توی چه بدره گودر لن وی کم زنال می ترناو نا وی خیر و میو خیر حضر تکیه نه بار خلاو نشه ام در تکیه نه خیر حالا که با تا تیم چکتا مفوران دی دا کانی تا با سوگی بسی من دوه زابل و راسم قربان سوابه نا فلیم خان نچه راوره دم یا بجاوا نشپی زما موتر ما تا تیروش نو برازیو که چه برازیو که نو بیا موبل تیر و سوا چولو چه یو فرلانگ مزل میو کنو بیٹری را کرو درگا وی دا دست سیو که می خواد چه تر دست و مانا تکوز گیدست می دست زما دی موتر رو کنو تر اخلی بنده نو خوب را غلوی نو سزد تولا ریفوی که چه دست دن ورشی نیت سزد جونه لگی زنگ دا پولیس والا دی مخدو بخی وقتی اس را روانو دا غزه که اگه سکوٹر واسه بیٹری والا چه والا غریب بیا سکوٹر نتا نو یا لکو سکوٹر تو سر پار بیٹری وی خو ما خام دیو بیٹری وی ما سیار می دا کلو چه دا پولیس والا دا مشران دی زنگ کدوی دا اللہ تعالی دا قانون لانده جن ترک والا توزه می دا خوطریف کلو خو دا خدای تعالی دا قانون دا زنگ پولیس والا زنگ دا مشران زنگ دا دیودران زنگ دا افسران دا اللہ تعالی نا خلاف جن تیرهی جن دا سی تیرکا لکا حضرت عمر چی بادشی وا او دا شپی رواتا نو چی وگی که خو نو پا کور که مور رو پا جگلو حضرت عمر دا دیوال خواتو جیسا چل دی دا دوتانو جگل پیدا شی نو مشرف لپکازی چی ورشی چی دا پس جگل ناگانا امورتی چی چا بلوری پا کیو بوا چوا گاوی او خولا شاک باتی دخ شو کنی پا کیو بوا چوا ناغلو رو تسوی او سازت عمر گو گی خود دی ورطی نموری زمو یو بادشاہ دی حضرت امیر مومنی نانا مدا ازمو بادشاہ دی ازمو گا کم دی کموری خبر شرانانو تا بمجل تبوزی ما بمجل تبوزی اے زمان موری دو خبران سرکاری شی نموری زکا پکیو بنا چو ما نمورا تسوی ویلو رو مر بچه تا خوبو نکی نتاوینی و نماوینی خوشابه لگیو پپکیو اروا چوا عمر کم ده دا عمر سیلی نشتا عمر نشتا اسنوک نشتا خو پپکیو بواروا روا نپلو زیده مدینی منوری باد لگی دلیو او پا مور دا پاکستان وا لگی دلیو مور پاکستانه ویلو رو مدینی منوری و تی مور پا خدا قسم دیکو عمر نشتا او دا عمر سیلی نشتا او عمر نشتا خود ماستا یا خدا دی داسی خدا دی چه دا ماستا پسر و لازه الله لا اله الا هو الحی القیوم لا تاخذه سنة ولا نوم دا قیده دی خدا دا ماستا سطول پیدا که امین وای وی مور زم آخر دی استا خدا دی الله لا اله الا هو الحی القیوم لا تاخذه سنة ولا نوم مور کو عمر نشتا دا عمر سیلی نشتا عمر ادده او دا عمر سیلی ادده خود ما یو خده ده او ستا یو خده ده اپا ذر حاضر ناظر والار ده مور دا عمر نبی پت کما خود عمر دا خده نبی کم ده پتا اما دیتا ایمانوی خده حاضر ناظر ده خده ما تگوری اے موری زیر دا خده نکم ده پتا اما چوس پکی اوبو آچوم خدای ما تا گوری چه دا ما لاز که لوٹا دا خدای ما تا گوری چه ما دا پینو برا واقش ده خدای ما تا گوری چه پل که ملاوت کم نمور دا عمر نبی پت کم دا عمر دا سیدی بی پت کم خدا عمر دا خدای نبی کم دا پتوم اللہ چه دا خبر اکلا حضرت عمر پا دروازه نخو اکلا ساری دا من دا غن که بچو واده کده که نکده آسم سوی جزا واده کن اغا جنه حضرت عمر زیل اکلا داغی جنان خدای بل جنان پیدا کرا او داغی جنان اللہ تعالی عمر ابن عبدالعزیز پیدا کرا چه اگه عمر ثانی عمر ابن عبدالعزیز چه اولی عادل بادشاہ تر شوری
د عمر ابن عبدالعزیز نه وروسته بیا عدل ختم شوی دی، یا عمرو یا عمر ابن عبدالعزیز، او پسې چې دا عمر ثانی. ولې مور پاکه پلار پاک خدای تنه پاک بچه پیدا کړ چې هغه د حرام نظام ساته؟ نو خدای ولې داسې خپل بچه ورکړو چې د چا په ګیره کې حرام پرتی ګور هغې نه چې پیدا شي؟ زما په خدای قسم ځای کې د حرامو شیبې او بیادب وي. د حضرت امام اعظم صاحب رحمت الله علیه زمانه وه، مونږ کرامت د اولیا کرام منو، بعضې خلک کرامت نه مني. امام اعظم صاحب رحمت الله علیه درس طالبانو ته ورکو، چې طالبانو ته یې درس ورکو، بارو لکانو شوتو ډنپک پولو ډنډی پولا، چې ډنډی کولا ډنډی راوچته شوه د طالبانو مینځ کې پرېوته. حضرت عمر فاق دغه حضرت امام اعظم صاحب رحمت الله فرمیل ډنډی پرته یو ولک نشي راتلی، ناګان یو لک راټوپ کړي او ډنډی واغېشته ومنډې. حضرت عمر وی په دې لک کې د حرامو شیبه ده، دکې د حرامو شیبه ده. طالبان خو ډېر سودایانی چې د امام اعظم صاحب خبره کوي، دا خو د ولایت مالک دی، دا خو د کرامت مالک دی. وی چې رورا دا امام اعظم صاحب دروغ نه وی، دې د کرامت مالک دی. په منډه هلک کور ته طالبان لاړل، دروازې وټنګوله، دا هلک بیا ورته راووت. وی څه جل دی؟ وی چې ستاسو دې دي چې د حرامو شیبه ده، تاسو نه څه غلطي شوې ده؟ پلار یې ورېږه کور ته پوس کوم، زما نه خو نه شي کله مور نه شي ګوره. داسې زما نن چاته ووایه اوس په بډه کې وتي هلکه، داغله نه ځان خبر نه هلک اوس دې په بډه کړی پلار دپار الا ته دا بیګاډر څنګه نه چې ماډر نه کړی؟ یاله کله پراشن کو پوستا په کور روان دي دیش کال دي، یعنی دوله درو جن قوم یو مونږه. هغه یو لږه بچیا ما نه غلطی نه شو مور نه تپوس کوم ولا غي بيبي وي. ها وي تا نه څه غلطی شوی ده چې ته په دې جون کې وي؟ څه چل دی؟ وي امام اعظم څه وي چې په دې بچی کې د حرام شیبه نه ځکه بيده بده. وي ها ناغه مولې سوچ کولو چا خاونده ما نه غلط کار شوی دی. ګوره دا مسلمانی وه، اوس مونږ به کار کړی نه خبر نه قتل به کړی نه مونږ خبر، غلا به کړی نه چیرې خبر. دا اسلام نه دی. اند کار غلط کوم دروغ، لعنت الله علی الکاذبین. ٹھیک ده کنه؟ دروغجن سړي باندې کاغذ مو کتاف د خدای لعنت وریږي. دروغجن د خدای ډیر ناخوښه دی. لعنت الله علی الکاذبین، لعنت په دروغجن باندې. اگر رښتیا وي چې اوجی مورې وي اوجی باندې غلطی شوه، ته وې زمون گاوانډه نه وا مولا غغل لالم د گاوانډه د کور می خمبيره وروړه، اې کی مولا واغغل هغه ډوډۍ موږ وخوړه، د هغې نه پس زمو ستا صحبت شوې دی. معلومېږي دا چې هغه خمبیرې اجازت ما نه دی اخېستې، د هغې اثر دې ماشوم کې راغلی دی. په ما چې دا خو د خمبیرې ارامي و چې د بوجو ارامي او د ګرګون ارامي، هغه نه به غلطي نه کېږي. ټیک ده کنه؟ نن د ملک او د وطن خلک وګوره، په بورو بورو په زرګونو روپۍ په زرګونو بیا کې منونه غنم او چینی په بره باندې وایي او ایزا افسر ایم او بینکونه او بره بینکونه ده کری حلا برو ری زنگ نواز شریف سی خدای تا ده کمیدی اعلان کری دینا خبره تو سیدی والاو لیکه خدای تا ده کمیدی اعلان ور کری ری چه تاله پا کمیدی درزم وی سنگ خبر دلیل سرکم انشاءاللہ زما خبر و دلیل نخلاف نی ابا قرآن سر ثابتون حدیث سر بے ثابتون دلیل سر بے ثابتون انا با خبرکم احترامو. اللہ تعالیٰ قرآن کی فرمائی چھے کم سری سس کئی نظمہ طرف ناغت اعلان دے فَأَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ چھے سو سس کئی اگر نظمہ طرف نا اعلان دے نواز شریف سے بطیر مدتی ویلی وی رازے پیسے در کوما او قرض لے او بیا مال اشفق میں اشتے پس اصل لفنی روپے پسلو کے راکوے چاہتا پتہ لی کے نگلی؟ یعنی دا خبر شویرا زمانہ خبر کوم چې بالکل معلوم ہے اتل نسیم روپیہ بزو شپد میں اشتے پس بیا پسل پس علم نو دا بسالم دا بسود علم نو سود چکم دے اللہ تعالیٰ فرمی چی سو کئی نا غزما جن سا تیار شنو زمونگا صاحب خدای لپک بڑی ورزی علی عزب اللہ نو سود اعلانے اوکر اس راشہ پاکستان کے علاقہ سود بانے کے ہیجی سود مصر بدل نیشتا مونگا دا بینک بینکاریو دا معاملہ پر سکو یتا خدای خوانے کو دا سود پر کم مذہب کے روالے نو سود چی سو کئی سود او یا جو دا او یا جو دا
یو روپیه چه چو خوره لکه چه دی مسلمان شپگ دیر شرط زنا اکرا سود او یا جولا دی از نا جولی لای چه سره دخ پره مرسل زنا اکرا لسود یو روپیه راش عمل دیو کور سباشو اللہ نیر نشتا ده پیغمبر خاطر نشتا بس سر سری و های های بس گیده لکوا لالال و آرام و تمیدیشتا وی حد سچ ورواش احسار نصره دا او گیده جادوگره دا نلویا نولا نصره وره دا او گیده جادوگره دا حد سچ ورواش احسار نصره دا چه گوره دوم رغت پنگ بده باد پتی که غردولی حد سچ ورواش احسار نصره دا او گیده جادوگره دا نلویا نولا نصره وره دا او گیده جادوگره دا او رحمان بابا سوئی رحمان بابا فرمائی چا چکلی دی دنیا و تاثری دی چا چکلی دی دنیا و تاثری دی داغو پسر هم خوری ایری دی نادانان بد دنیا پکار نازیگی نادانان بد دنیا پکار نازیگی و دانا و تدا توقی مصری دی چه بے خدای محبت کی آغا خلق چه بے خدای محبت کی آغا خلق ناری نے اخر و خذی خریدی ذخیرہ دنیا مکا و رحمانا ذخیرہ دنیا مکا و رحمانا دا ہم وار دا خورو ذخیریدی دنیا با در نپا دیشی اور تبا تبا جان تروان شی راش محترم عزیز دنیا لیل پریدا دوم را گچه که سوم را خوریشی دا حرام و دا حلال و تمیز کوا علم دی اللہ تبارک و تلو بخی نرم دا حلال و حرام و تمیز تا خوشا بگیر را کوا محترم عزیز دنیا زمون نپاتی دا دا بلجان نپارا تیاری ہو که شیخ صادی سیب رحمت اللہ علیہ یو دیر بزرگ سوی چر شویری شیخ صادی سیب بچا ملما شو اگا والا سسی در لگی های نان شیران اکور تا غریب بیالا بل شیرو وی های نان شیران اغریب کور تا بیالا مالا خوی سنو شو دی بزرگ پلے کے سوچو که دا شیخ صادی سیب دا کور لگورم سنو دا پس لال شیراستا چی شیراستا لال خلقه والا تپوسی تو چی شیخ صادی سیب کم جنگل دا کم کور دی وی جی دا مخامخ جنگل وی نی دے کور دی نا شیخ صادی سیب آیا جی با دوم را لوی سرے دوم را لوی نوم او کور دا خسر دا خشاک جنگل دا یو ذل ما پسی دی رسم الخان نیو سرے را دی وی چه ده مولی سیب بکم کوری نو پخواز ما یو زرغن تکورو وی چه ده خواه ده نو ده جنگل ده نو وی چه نخل کوی چه ده او دیر لی مالدار سره ده می بس ده الحمدلله ده دین او ده اسلام مالداری می سینه که رکشتا لیکن ظاهری ده شیگان و قبر ان درک نلگی وی شیخ صادی سیب رحمت اللہ علیه خود دیر لی نون ده ابو زرگ چه وره ده وی ده شیخ صادی سیب کم کور ده وی ده مخامخ جنگل دا مخامر جنگلا نظام سرا بزرگ و شعر وی او ایسا دیا شعرازیا نامد بسست سادیا شعرازیا نامد بسست چوب دیدم خانعت بسار خس وشی سادی سیب نو خود دیر ریدی فقور خیده خسو دخشاک جنگلا را دا سنگا چلی پکار جستا سلو پینزه چه دا بنگلوی او یولی باڈی گارڈ والا دی نتخو پا جنگل کیو سیگی دا سنگا چلی وی دا جنگل مخیطه و مانا بالغ جنیا لگیاوا دا شیخ صادی سے مروا وی بابا جی تا دا شیر بیووالا تاسو وی اما شموت وی وی بچه دا دائم چه سادیا شیرازیا نامد بسست سادیا شیرازیا نامد بسس چوب دیدم خانعت بس خار خس و بچه شیخ صادی نام خوڑی را لویا دا حقوق دا خس و دا خشاک جنگر را دا ما شما دستو بابا جی دا ما دا مورا قافلا رفتن دا ما هم روین قافلا رفتند ما هم روین از برای چند روزی نم بسست ویچی بابا جی تول جان لاغ دا سنزو ندیخوا دا کتوزو ندیخوا دا خرکه نقطب بانده او دیخوا گه که دا بابا سفوا که گورا تول خلق قبرون که پراتی دی لالوی لی بادشان لالو لیلی ملکان لالو لیلی نوابان لالو داغوی نبنگلی پاتی شنو کمون جنگل شواده شنو سپی داغوی نبنگلی پاتی شنو
نوتی چه قافلا رفتند ما هم رویم از برای چند روزی نم بسست وی چه نیدی خلق لارده خورو لانشو منگو پس روانو او سرزا پار مولم دا جنگر دیر دا پا ایمان که دا جنگرم دا سروریشو نو جنگرم پاتی دا بنگلم پاتی دا جید آدم پاتی دی لیکن دا غجان دا پارونو غمو که یو درنو پا جیداد بانی جگلو درنو یو ویداز مکا زمادا بلوی زمادا یو وی زمادا بلوی زمادا دا پاسو که بزرگا ویلی کسی جن دی وی دیوی چی از مکا زمادا وزم چی زمادا او بزرگ چی از مکا گویانا شوا شوا بزرگ سیب خواب اکی گا ما دین در او جن دی و دین در او جن دی نه دا دیم او نه دا دیم دا دوال زمادی زما خیطه لبرا دی او مکا شو شوا دوالم دا ایخ المکی خیطه آقا دونیم گزا خورا آقا دونیم گزا قبر اگر اغل پارشی آقا نور محترم عزیز هم دقش تلاشی نور مسلمانانو و معمولی معمولی سربانی منگنن لگیایو اخیرتم حیر دی دخلی تیشیم حیر دا آقا جهان لسوداو که دا دنیا لین دی پچا نارا او پچا ملا تیر بشی آیو بزرگ پلا روانو نو اونی لان دی او ملنگ ناسو وی ملنگ سنگ چل دی وی بس چل دی وی یخیر نیکی بس غلال د کونه الوا مل واو له بسنه او له په چونه وی ملنګ شپ څنګه تیر شه بس تیر شه نو بل شپ نه بیا باران دی وسیلا بل سنه تی او له سلیم تی او له چې سار را وی ملنګ وی ها وی شپ څنګه تیر شه بس تیر شه او ای بادشاہ پوه شو چې سخت یم به تیر شي او کنه به یم به تیر شي خو غلا زوال جن ختمی ګرو اغل اغه ختمی نه ختمی جن کې جن چې غا د جهان جن کې دی ادوم رضیات محترم عزیزا امام غزالی فرمائی چه تدیغ مکنا دا اسمان پوری دا غوخ تو در من جوڑ که غوخ ندی غوخ دیر ناری دی دا مرضان تی خلق نا چی تاسی کلی که مرضان شده که نیشده ادوم کلی که سپنگیری سپنگیری نوس لگیا دی پلا روان دی دا چلکی نما تی تاکا وزیفه تی تصبیح روی نه تصبیح نیره خو بکی روی نزین کو وطن کی سپنگیری سپنگیشتا با سوک بچیری جنگ گئی سوک پی جنگ گئی سوک زناور سنگان جنگ گئی سوک بنی آدم جنگ گئی دا زناورو او دا بنی آدمو او دا مارغانو او دا ملزانو جنگول دا بلکل یک چیز دی جنگول بنکے جوڑول بکے روغ بکے جوڑ براولی طول بن راولی چه سوک طول راولی دا غصری بیڑا غر کلقا عذاب قبر بیدیر سختی دا تیابین چه کم کسان طول راولی داغه با عذاب قبر دیر سختی نو امام غزالی فرمائی چه دیز وکینا دا اسمان پر دا طول از مکه دا غوخ تو دانده که کئی او خدای پاک یو مرغی تو کلو که چه سل کال پس دا دیر درمن نا یو دانه خورا سل کال پس دا دنیا دا درمن نا یو دا غوخ دانه لا وی دا درمن بختم شی خدا غا جهان جن نختمی نرولا اغلا زوال جن اغا نختمی دن که جن اغیر پارا تیاریو که شیر بوستان یو خار دی بایدید بوستانی رحمت اللہ علیه و بزرگ دی شار بوستان کی او دیر ناکار پولیس خزوا یو دم وا دا طول کلی خلق که تباک لی دو سو روپے بیده یو وار ملاقات غشتی بایدید بوستانی رحمت اللہ علیه تا یو بزرگ راگ چه و خدا بنده تو خلوی بزرگی لوی ولی خلق غر شو وی سجل لی وی دلت یو دم وا طول کلی تباشو خلق پیلے کوٹی لاری ختم کر دولت ختم کر او دو سو روپے دا یو وار ملاقات ہوئی غلق غرش بایزید بوستانی رحمت اللہ علی دی ماسکتن دا مانگو گوا چو لسکی کونٹے واغشتا او پلا روان دی اللہ اللہ کئی نیغ دا دمی دروازے لورا گئی چی ورا گئی جان مازی رواغشتا و شان تیویر کر او نیسی پیو طول پا مانزو درید چی علکان داشی چو گور چی علکا دا شیس سے دل تسکی دی خ با خود منزونو ځای نه دی بله لک راشي بل راشي لس بجې د شپې ټیم شو بایزید بوستانی لګیا دی منزونه کوي هغه ډمې برنه اعلان وکړه چې ورشه راشي ولې کوسې نه پاسوه زما ټول وټکې خراب کړ ما ته بلس پنځلس سړي راتلل دو سو روپۍ ملاقاتو دو نیم زره روپۍ زما خرابې شولې ورشه خدمتګار چې دا شیخ د دې کور نه پاسوه او وته زه کور ته لاړ شم اجینې راله هغه خدمتګار وته بزرګ شوی ها وی تبا دی زینا پاسی او دل تا لالکان دازی او استاد وجه نطور تار خرام دی وی دا سچل دی وی دا دل برا دمرا
وہ فچڑ کئی ہوئی دو سو روپئے لی مان دو سو روپئے روڑی بس زمر تو کل پخلے بزر سے پجی پی روپیہ چولے دو سو را پاسے بزر برو خط چو خطو اڈے میں تکے ناس وہ تبور چدا خو گرا دا پٹکے دی ملا صاحب دے بزر دا سر وہ تیری سنگر آگلے وہ دیل آگلے چی ما دو سو روپیہ روڑی دی تو دو سو روپیہ لی ہوئے ہاں والا مدا بازی دی بستانی تی چوس بسکو اس بدا چل کو زما د سرنا نہ دینو کا پوری زما د بدن اختیار نہ دو گھنٹوں کا پرست آئی چت سے من ٹھیک نہ ہو دو گھنٹے لو وی خدا سے چلو کا چلی غسل خائے تھا نہیں بے غسل ابیا بھائی بکس نہ میرے جامع والے دا بو باسے بس ٹھیک نا غسل ہو جامع و تو واغستے جانے مارے وہ تمہیں سدرے کا پری اور درا کا تمن رکا بے بنو رکھا دکھا دو گھنٹے ٹھیک میں زما کا نا دستخان دگے وہ تمہیں کے جانے مارتا نہیں نیتے ہوتا ہوں پماسے ادھر ہونا اور بازی نے بو سامی رحمت اللہ علیہ لا اللہ دربار کے لا سنو چت پر نہ بزرگان وہ لما ہوتا کر دی چاہے بخلق لا اتر آ رہی اور چکم بلا کم بزرگ دخلے پاک باندے گا لارے تلے آ رہی دا ملا بتبا کی دا عالم بتبا کی نورو رمو خپل غم ولي هغه چې ته چاې دا دومره زور ولې کې وی شاته مې معامله خرابېږي نو اسم دا مونږ ملیان زور زده لګوو چې تاسو نیکی ته رابلو چې دی وجل چې مونږ کوونږ کې الله تبارک وتعالی په ذمت کې راغلي یو چې تاسو ته خپل حق ادا کړو نور اور تاسو منې او که نه منې پیغمبر ته خدای فرمایي وما علیک الا البلاغ پیغمبر په تا تبلیغ دی ته به تبلیغ کې ته به خبره حقه کې اور ته که منې خو د هغوی که نه منې د هغوی به بیړه غر کېږي خو ته به تبلیغ کې صحیح خبره به کې او خلق به دین ته رابلی نو واحدی دی بوستانی رحمت اللہ علیہ دا په مانځو درولا او لاسونه پورته کو دعا کوي الله ته جاری هر چی کارم بود آخر کردا مشر هر چی کارم بود آخر کردا مشر از زنا سوی نماز آوردا مش پسو جوی قلبی انکار تو را قلبها قلب تفیل مصطفی یا اللہ زما خود عمر کا رو خدا آیا چھ پمازے میں تا تو درور دا دو سرو کے مولا جیب کیا چولی دی یا اللہ زما خود اگا وسو اس میں تا تا پمازو درور دا خدا آیا اس دا زنا نیرا والا خدا دین طرف تیرا والا وا بایدی دی بوستا میں چھ دعا ختم مولا او اگے برکات مس ختم مولو نو پمندر آلا دا بایدی دی بوستا میں پکو پرے وطا او توبے ویسا چھ باس مورانا سیب ز پیشن نیما مانا غلطے شوی دی اللہ نا مانا معافی ہوگا چھ مالا معافی را کی پا خدا قسم تو بے ہوئے صلاح ایمان مجمل بیان کر ایمان مفصل بیان کر آمنت باللہ و ملائکته و کتبه و رسوله والیوم الاخری والقدر خیری و شری من اللہ و پسی جزاکم اللہ انشاء اللہ مولیان ایک خیری اسی ما پازا بوئے یہ تا ایمان مفصل ہوئی آمنت باللہ کمو بی اسمائی و صفاتی و قبلتو اقرار باللسان یا رب خدایم د ایمان په دولت مالا کټول شي امين امين دې ته ایمان مجمل وي دې ته وي تو به وستا او به دې دې بوستا مې ځان سره وانه کړې مورانا سیف سو بول خازم خو بستر به نکام وتا بس مولا سے پر پاس نکاو تولا نورورا واز ملو کو هدایت شو کو دو سو روپے باندې اسمی چما تو دارا متلو سوچ دو سو روپے را کنو جوڑا کو نا نا تی سبیل اللہ بکر ہے تی سبیل اللہ نا اللہ کنو بانے نا وہ پیسے مانا وہ پیسے را کرے لبدل نا کنو محترم عزیز آر میں دا کولو چی دا اللہ یرا کرد انسان پر کرالا دا اللہ خوف پیدا شو انشاءاللہ لذیذ بیا با د پلار او د زی درور او درور د خزه او د خاون د امام او د مختدی د حاکم او د محکوم دا بالکل جوړی خدا الله خو زم پر کې کم دی الله نه یې نشته مرزه پر وسه چګی گیا بچیږي او ګور ډیر بګران شي بیا با واس کې چې لولا خرتنی علاج للقریب فاصدق واكم من الصالحين یا الله بیا می حرکت بوزا بیا می پاکستان تبو زبنے کا ملکوما یا اللہ جگر بختم کم خدا ہوئی نباس
با آسمان تا تو معلومی واپس چھے دے بوزم بیا ببل کار کے راشکنن تو بابا سے اوباسا محترم عزیزنن خدا موتا سو تڑیر محلت را کر دے دا توبی ور را تکولو دے اللہ تا توبی اوباسے اللہ نا معافی وارے اللہ تبارک و تا تا پسائدہ شئے شا اللہ تبارک و تا دیگا جان خستکی مر را روان دے پورت دا قیمت باندے اللہ فرمائی الیوم نختم علی آفائہم و تکلمنا ایدیم و تشد ارجلن بما کانو یکسبون خلب دے بن کما لاف بگوئی کئی سرگ بگوئی کئی و گنا بگوئی کئی اخفے بگوئی کئی چپا میں دادار کردے ما غرب پی خور کے تقریر کولو میں اللہ فرمائی قل للمؤمنین اغدو من افسارم اللہ فرمائی مؤمنان تو اچھا سر کی ڈٹی گر گئی وقل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن او خود تو اچھا نزونا کتا گئی اب بلو چھ پلے پنجاب عذاب راغلے دینا خبر گئے عذاب راغلے دے کنا سیلاب راغلے کنا ہاں نظمو یو منسٹر سے بڑی منسٹر سے منسٹر الہی محفوظ رکھے ہر بلا سے الہی محفوظ رکھ کے ہر بلا سے خصوصاً جس میں لفظ آخر میں آتے ہیں لفظ ٹر منسٹر نو منسٹر سے باور ویلیو اخبار کی ملی دلیو ویچ ہم جوان مردی سے سیلاب کا مقابلہ کریں گے ہم جوان مردی سے سیلاب کا میں خدے لے بیڑا کر کے کوزانی مر گا دو آج منبدا اللہ پا عبادت او دا خدای پا زارے دا سیلاب سر مقابلہ کو ٹھیک دا وی نا پا زار مردے با کو پا کبڑی بول دو تا خدای علی خواہ کا آخر لیتے پاس دیدے مارد لیتے مانے سر سے نا پا پنجاب عذاب راغلی ولی خلقے والا وورے دا ٹک ناغالا چی وورے بلکل مون نشتا چی دا ٹک ناغالا وورے روجہ نشتا ہاں چی دا ٹک ناغالا وورے علکانو جنتے کدور گردی چی دا ٹک ناغالا وورے بدم توب دے سپی توب دے خر توب دے ہاں دا تبلیغان چی لاشی اگا پنجاب تا اول تا تبلیغ کئی پا کم جماعت تبلیغان دے رشی وی دا جماعتون دے دا جماعت پولیت کو نو دا سی قوم بانے بخوری عذاب نراولی تبلیغان تا تسوی خوب منزونا کوا دسونا کوا او نت ازدکا منز ازدکا او مرتون ٹک کے دعوی اطلاع کرے مایا دا حضور دعوی نا تبلیغان خطان پیسے نگواری تبلیغان خطان جہداد نگواری تبلیغان خطان چکم دے سوتی نوکری نگواری اوی دخل عبادت تا متودی شد پیغمبر تر خیزان کے پیدا کر اوی جماعتی پولیس کو نو پدرہ پنجاب کی آنو عذاب راغلو او سیلا پی راغلو منگا پوچھ راغل آستو دعوی جداوا چلتا گناہ زیادہ دا التا بے پردگی زیادہ دا التا کی شراب زیادتی التا زنا زیادہ دا التا دا خدا قہر وری گی نو خدا پی سیلاب راو نو محترم عزیزانو دا ایدا یونس علیہ السلام پا قوم عذاب راغے وچرانے نو فورنے خدا زمادی پا خدا قسمی خرقے والا راغلی عذاب پا سر ولاو راغلی عذاب پا سر ولین عذاب یونس علیہ السلام قوم خدا تو جن چی اللہ باز من چی کنی غلطی تری خدا مافی والم خدا علم دے پیغمبر تے جو رشاد ور کردی پیغمبر علیہ السلام چی پا کم اشکا معراج تلال معراج تا نو دخ پوچ غاری ران دی روان وی جبریل وی ها دا خرقی والا جماعت دے خلق دا خبر لگا زیادت ورده کجما وقتی او دلتے وکار لی دلی دے نو تاسو تا دا خبر دا نیکی پانیت کن زستاسو خیر خیم ایمان سره ما تاسو چې خرخه ولا ما خوخه که می خوخه نه وې نو ما به دا خبر تاسو نه وکړې وې دا جبريل دا د شغال د چا نه خبرې وې دا د حضرت بلال دی وې خ بلال دی وې سر ورې کو نه چراغې وې بلال وې ها وې دل تراشه وې دا ته سامل کې چې ستاد خپل چغار ما جرت کې ورې د مانو وخت روانو دا ته سامل کې وی جی عمل خو می خدای تا ته معلوم دی خو زه یو کار کوم چې جمعه تراشم او جمع لا تیار نی نو دو رکعته د جمعه پیشکشی کوم په جمعه کې غلی ناستم خدای دوم بس دا یو عمل می دیم ما وخت دلته ولیږم زه هلکانو قسم گپ لګولو مشرانو گپ لګولو خدای ته وګوره چې جمعه تراشه ګورو جیره شته پورونه شته دا تاټیانې غاله پول شته هلته به یې ګپ لګوې چې جمعه کې دې قدم کېښو و اللهم افتح لي ابواب رحمتك دا د جمعه د داخله دو دعا اللهم افتح لي ابواب رحمتك
عربی نه درځي وی خدای ما ته د خپل رحمت دروازه پرانه ده ما سره په حج کې ممندو ممندو نو ما ته چې مولانا صاحب دا اللهم انی اريد الحج فیسره لی وتقبله مني دا خو مال نه راځي عربي خو نه راځي مې خدای په پښتون پیږي پښتو وایا نو یو حالت مې دا سوي چې خدای اراده لرم د عمرې ما ته احسان کو مانه قبول کړه یې احسان دې کړم مې مولان احسان او تاسو نه قبول وې مولا خار چل را دی عربی کې مخایو اردو کې مخایو په فارسی کې مخایو پښتو کې مخایو نو اصل مې دا کول محترم عزیزانو خرقه والا بس دغه یو پټې نقصان دی چل ته دسو کې نیو جمعه تراشه غلې ته وګوره پینځه شپږ منټه شته الته درګه دوره کاته مونږ وکا چې مونږ دې وکا نو بیا غلې کینا نو بیا داسې چل کوا که تسبیح د صریحه ده او کني پټ پټ وای چې لا اله الا الله لا اله الا الله حضرت موسی علیہ الصلات والسلام دا الله را سلام وی خدایا یو وظیفه را طرفه چې تا په یادو نو خدای وته چوای چې لا اله الا الله وی نه خدای خاص وظیفه غواړم وی لا اله الا الله وی خدای یو خاص وظیفه را خاص نه خاص لري وی دا خو ممندانو باجولانو فاتیانو اشنغریانو دووال ټول وی ما ته خاص وظیفه را خدای موسی علیہ السلام زما خبر اورا چه دا واسمان وزمه کی دا تلیو چابلی کی واچوا او دا لا اله الا الله پا کاغذو لیکا دا بل چابلی کی واچوا زما دی پخپل ذات قسمی چه لا اله الا الله بدرنکم او دا واسمان زمکا بس پکتما دا زمانو دی لا اله نشت لیق دا عبادت لا اله نشت بل معبود لا اله نشت بل خالق و مالک لا اله نشت بل مالک دا خیر و شر لا اله نشت بل اله ورکون کی دا اولاد و نورکون کی لا اله نشت دا روغون کی و جوڑون کی لا اله نشت دا گوی که عزت و زیلت ورکون کی الا اللہ مگر یو خده دا دمر عظیم کلمه دا نو لا اله الا اللہ چی جماعت تراشه نو پا دی سب کی کینا او لا اله الا اللہ ویا وی چی کل جماعت تننه وطه لکه چی تا پا منزکی او تال تنه تو کچی انشاءاللہ بس خبر بنا کم داستا اعتکاف شو دا دا اعتکاف نت شو چی جماعت کنی بسم اللہ مدولو نو با سذاقو دیتی صلاة نو فانتشرو وابتغو من فضل اللہ چی جماعت کنی مونزو کا نو خدای وی فانتشرو اوزه پتوتا اوزه دکانوتا اوزه لارو موتلوتا وابتغو من فضل اللہ او دا خدای فضل طلبوه دا خدای دا فضل دنیا دا بیا دنیا گتا نو چی جماعت نوزی نو عل تک بیا اللہ تبارک و تعالی نسوالو کا چی الہ العالمین ستا په ذکر باندې جماعت نه بارته وتم او ستا د رحمت دروازې را ته خدای کوله او ساتنونو ار مې دا کولو چې دنیا لغونته سات د ګوره دا د سوتي د رحمت الله دي او د قاصد دا بسم الله جان دي والد صاحب په دې جماعت کې به همیشه لګیو او بانګونه به وي جماعت به پاکو ان شاء الله اوس به په قبر کې په کار راځي نو دا څه نیک عمل وکړې دا څه نیک عمل زنګ پتري کې نه سړی مړو په خدای قسم خلکو پسې یړل ولې د خلکو جوړې کولې دومره جوړې کړې زما په یقین چې په پاکستان کې نه چې دومره جوړې به چا هم نه کړې ستاسو دې کلي ته افسوسونه راغلی دي د هغه نامه خسرو خامه انن وفات شو په خدای قسم چې خلکو پسې جوړ ولې مسله دا ده چې کله ته پیدا کېږي که نه نو دا ماشوم چې پیدا شو نو دې جاړي او دا نور خلک خاندي ډنګه ډنګ مبارشه ګلدینه پیدای شو ډنګه ډنګ مبارشه شرمحمد هم راروی شو ټیک ده هغه جاړي غریب او دې ډنګه ډنګه هغه ماشوم جاړي که نه جاړي چې پیدا شي جاړي او موږ ډنګ ډکو او شموشي چې ته خاندې او خلک جاړي چې ته مړ شې او ته خاندې او خلک درپسې جاړي نو داسې نو سړی زنګ کلي کې مړ دی چې نو پسې خلکو پردو خپلو ژړل ځکه چې د پلار وزي به جګړه شو هغه به خلاصول چې د دوو به جګړه او منځ ته به راغې وی ما مړ کې ما چې زما سب یقین وکړه ځانه به پیسې ورکولې او جوړې به کولې نن د خورو لاندې شو نو محترم عزیزانو لغون ته د دنیا دوندې دا په سړیتوب تېر کې پر ورولۍ تېر کې په خوږه ژبه تېر کې دنیا نوره پاتې ده تا ټول پاکستان ساشي کنه والله دغه دوه نیم ګزه کفن او دغه دوه لښتې ځمکه دا به یې د شا لاندې راځي نو محترم عزیز خدای نه یره پیدا کوي ځکه الله فرمایي ولمن خاف مقام ربه جنتان چې د کوم مسلمان پره کې دا الله نه خوفه یره پیدا شوه د دې مسلمان دپاره جنتان برغ باغونه دي فبأي آلاء ربكما تكذبان وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وذرياته وأهل بيته وعلى أهل طاعتك أجمعين. اللهم احفظنا من زوال الإيمان، آمين. اللهم احفظنا من شر الشياطين، اللهم احفظنا من شر الكافرين، اللهم احفظنا من شر المنافقين، اللهم احفظنا من شر الظالمين، اللهم أيد الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. أنت ولي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما والحقني بالصالحين. إله العالمين ده دين سونا مسائل چه ما پده گئن تدري پوكي بيان کرو خدايا اول پی ماتا ور پسی زمان ده خرقه ده عزتمن مشران سپینگیری او خصوصا ده شازمین و جوانان چه جماعت تراغلی دی یقن که دوی پنا صدق و شالیگم وی پزوانه که عبادت دی ده ده پیغمبران و طریقه وا در جوانی شی وی پیغمبر است دا چې بوډا شو لسو ته پرسو یو خامخا به جومات ته راځي، هلته انګور نه پرېږدي، هلته زامو نه پرېږدي، بیا ټوخه ټوخه کوي، روح الله ساه تنګي، دا بوډا د غارې غور شي چې دا بوډا شي. زه هم دا ځوانۍ کې چې کوم مونځونه کوي، دا په ځوانۍ کې چې جومات ته راځي، دا د پیغمبرانو شي والا. نو خدای پاک هم په دې نوجوانۍ کې الله تبارک و تعالی د عبادت کولو توفیق الله نصیب وګرځوه. الله دې ستاسو په ځوانۍ کې برکت واچوي. الله دې ستاسو زموږ مشران ټولو بخي. الله دې زموږ ستاسو سرونو کې مینه محبت پیدا کړي. یا الله چې د کومو کورونو کې اختلافات کې خدایا دغه دشمنی په دوستۍ باندې پرورولی بدل کړي. رب العالمین مونږ چې د چا د ایصال ثواب په نت راجمع شو حمدالله کاکا جی حاجی صاحب دعا کوي چې خدای پاکې خبر د جنت د باچو نه باچو ګرځوي. الله بچو ته صبر جمیل ورکي. کم خیرات او صدقات چې پسې کوي یا کړي دي الله دې په خپل جناب کې مضمون مقبول کړي. د دې خرقې ډېر عزتمند مشران وفات شوي دي، خدای دې ټولو بخي. نوجوانانو کې د خدای مینه محبت د اسلام پیدا کړي. د چا په کور کې چې مریضان وي الله دې شفا کامل عاجله ورکړي. د چا په اړه کې د مدینې منورې او د مکې معظمې ارمان وي خدایا نو ترسره کړي. مکې معظمې ته د حج د بیت الله او د سرور کونین جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم روضه مطهره ته خدای وخې. یا الله زما او د ټولو اورېدونکو پلونو کې خدای د پیغمبر علیه السلام مینه پیدا کړي. په ورځ د قیامت ما ته دې عمل نامې په ښي لاس راکړي. شفاعت او سفارش د سرور کونین جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم زما او د دې خدای نصیب وګرځي. اللهم ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. سرور دمكي ستور خندلو مدينة تروان حضرت پسیو د حضرت عاشقان، او مقام بدل کړلو قمر د مکی، یا مقام بدل کړلو قمر د مکی، انصار خپل کړلو سرور د مکی، د مدینه شلو دلبر د مکی، د مدینه شلو دلبر دمکی،
انصار خپل کړلو سرور دم کی تیاری د کفر جال ترک شوی فتنی او نخی د بدعت ترک شوی ورته هجرت وکړلو نور دم کی ورته هجرت وکړلو نور دم کی انصار خپل کړلو سرور دم کی د مدینه شلو دلبر دم کی انصار خپل کړلو سرور دم کی په مدینه میاش د اخترو خطا چه پر جلوا دا پیغمبرو خطا اولاد الحلال پس اکثر دمکی یا لاد الحلال پس اکثر دمکی انصار خپل کړلو سرور دمکی د مدینه شلو دلبر دمکی انصار خپل کړلو سرور دمکی صدیق فاروق قیل جعفر ورغی هم مرتضی علی حیدر ورغی ور سرا ورغی گوهر دمکی ور سرا ورغی گوهر دمکی انصار خپل کړلو سرور دمکی ستوری د بخت شو چت عبدالله مدینہ ناوک قسمت عبداللہ او مدینی واچو زیور دمکی مدینی واچو زیور دمکی انصار خپل کړلو سرور دمکی د مدینه شلو دلبر دمکی د مدینه شلو دلبر دمکی انصار خپل کړلو سرور دمکی او دلام کل کوي سیلونا په بوراق سوره سوره اللہ بگوری گوری نبی اکرم او دلا مکر کبھی سیلو نیپ براک سر سر اللہ بگوری گوری نبی اکرم راغے پا حکم دا جلیل تا پس ستا رفیق جمیل یا نبی اولی داو کلام اولی داو کلام اللہ پتا کی سلامنا پا بوراق سور سور اللہ بگور گوری نبی اکرم دلام کر کبھی سیلنا پا بوراق سور سور اللہ بگوری گوری نبی اکرم نبیان پا مسجد اقصا کی تا پسیا شول تمامی پا اقتدا کی تا پسی دیر پا عزت شو امام دیر پا عزت شو امام منزو کتا دورکاتنا پا بوراق سور سور وی اللہ بگوری گوری نبی اکرم
دلا مکل کا وسیلنا پبوراق سورے سورے اللہ بگوری گوری نبی اکرم روان دا مسجد اقصانا شوی گلائے دا مقدس زیبا صفانا شوی گلا دا غلڑخ کلی مقام دا غلڑخ کلی مقام تا دی حیران عالمنا پا بوراق سوری سوری اللہ بگوری گوری نبی اکرم دلا مکل کا وسیلنا پا بوراق سوری سوری اللہ